السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله لرم چې تاسو به راترک جوړ او خوشحاله وئ. تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې هم زما چینل نه یې سبسکرایب کړی، په دغه سبسکرایب علامه باندې کلیک وکړئ. تاسو چې په دې باندې کلیک وکړو په خوا کې ګینټۍ علامه راځي، تاسو بیا په دغه ګینټۍ علامه باندې کلیک وکړئ او د هغه نه بعد تاسو آل ووهئ چې تر څو زما هره ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. نو دا زما نورې ویډیوګان هم مه هېروئ، دا هم در سره وګورئ. نن زموږ موضوع دغه ده چې موږ یو ایمیل یعنې جیمیل څنګه جوړ کړو، هغه بیا په یوټیوب کې رجسټر کړو، یعنې موږ د هغه څخه یو هغه جوړ کړو چینل. څنګه یې جوړ کړو، په کومه طریقه سره موږ ته چینل کې پیسې ګټل کېږي، هغه ټولې طریقې به زه تاسو ته وښیم. هغه په اړه زه به تاسو ته کورس شروع کړم. دا به زما اوله ویډیو وي د کورس، هغه به اوله ویډیو وي چې زه یې تاسو ته وړاندې کوم. نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. فیسبوک کې هر چېرته چې شیر کوئ، ډېرو خلکو نه دي یاد جیمیلونه څنګه جوړېږي، ډېرو نه دي یاد. تاسو دا ورسره شیر کړئ چې دې هم یاد کړي دغه، او خپلو ملګرو سره ټولو سره یې شیر کړئ. په فیسبوک کې، پر یوټیوب هغه کې چې ټلګرام هر چی کې چې تاسو سره خپل ملګري همغلته یې درسره شیر کړئ. نو زه به ویډیو ډېره نه غټوم، راځئ چې ویډیو شروع کړو. تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. نو تاسو به دلته فروشګۍ ته راشئ. نو دا فروشګاه کې هم جوړېږي، یوټیوب کې هم جوړېږي، خو فروشګاه کې چې لږ اسانۍ سره جوړېږي، په یوټیوب کې هغه زحمت غواړي، دومره زحمت نه غواړي، خو په دې فروشګاه کې اسانۍ سره جوړېږي. نو که موږ او تاسو نوی جیمیل جوړو، یعنې نوی اکاونټ جوړو که نه، موږ او تاسو باید په دې جي باندې کلیک وکړو. دا ځای وینئ، دې جي باندې کلیک وکړئ، بیا لږ څه لاندې راشئ، بیا لاندې دغه ځای ووهئ، دا ځای وینئ، دا ایجا مې علامه، نو دغه ووهئ. یو 2 دقیقې وخت هم نیسي دلته. بیا د پاس جیمیل ووهئ، نه ګوګل ووهئ، پاس ګوګل څه و هغه مو بیا ووهلو. دلته چې تاسو هر رقم پاسپورټ خپل موبایل ته ور اچولی وي همغه ورکړئ. زه به 2 دقیقې، نو ما خپل پاسپورټ ورکړو. تاسو چې موبایل ته هر رقم پاسپورټ ورکړئ همغلته به یې ور واچوئ. نور دغه جي کې لږ وخت تېرېږي، ډېر وخت نه نیسي دلته. نو تاسو زما ویډیوګانو خپلو ملګرو سره شیر کړئ، دا ډېره مهمه ویډیو ده، او د دې نه بعد به زه نورو ویډیوګان هم تاسو ته چمتو کوم. د یوټیوب په اړه به ټولې زما ویډیوګانې، یعنې کورس مې نیولی ده د همغه دپاره، نو چې هر څومره ویډیوګانې پکې راغلی، نو تاسو یې تر اخره پورې وګورئ او خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. دا کورس ډېر مهم دی، که څوک غواړي له یوټیوب څخه پیسې وګټي، نو دا هغه کورس ته تعقیب کړي، او له فیسبوک کې خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. هر هغه چې تاسو سره یا ټولو کې در سره شیر کړئ چې تاسو ملګري هم له دې څخه خبر شي. او 2 دقیقې به ویډیو سکیپ کړم چې دا راشي، بیا به یې خلاص. نو موږ ته به دغسې صفحه خلاصه شي. په دغسې صفحه کې دغلته چې موږ جیمیل ور اچوو، نو هغه به زه تاسو ته وښیم. به تاسو دلته راشئ، هغه جیمیل دغلته جوړېږي، پوه شوئ. دغه جي باندې چې موږ کلیک وکړو دلته جوړېږي، او په دې جي باندې به موږ کلیک وکړو. بیا به اولنی ووهو، چې اولنی مې ووهلو اوس موږ ته راځي، او 2 دقیقې وخت نیسي دلته، موږ ته بیا راځي. دغه دی راغلو موږ ته. نو تاسو به دلته یو نوم ورته انتخاب کړئ چې په هر نوم تاسو خپل چینل جوړوئ، هغه نوم به دلته ور واچوئ. چې هر رقم معلومات تاسو ورکوئ په همغه نوم چینل ورته جوړ کړئ. او زه به په یو نوم یې ورته جوړوم، چې تاسو یاد کړئ فقط د همغه دپاره. نو چې ما یو نوم به یې ورته جوړ کړم، ودرېږه چې انتخاب یو نوم به ورته انتخاب کړو. لکه څرنګه چې وینئ پښتو معلومات په هغه
نوم یې زه جوړوم نو تاسو هم چې په هر نوم هغه جوړوئ دلته پروا نه کوئ چې هر نوم ور واچوئ دلته پروا نه کوي پروا ټول په اډسنس کې کوي یعنې چې موږ له افغانستان کې هغه څخه پیسې راباسو موږ د پیسو والا چینل جوړوو نو اوس تاسو ما سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې دې ته عکسونه څنګه انتخاب کړو نو دې لپاره زه یو کورس مې چې نیولی دی هغه به زه تاسو ته تر اخره پورې معرفي کړم نو تاسو له ما سره پاتې شئ دلته به تاسو خپل جنسیت انتخاب کړئ نر یا که ښځه نو ما نر ورته انتخاب کړو دلته میاشت سال تولد یعنې خپل تولد کال ولیکه زه به یو ورته انتخاب کړم چې ویډیو ډېره غټه نه شي تاسو هم داسې یو ورته انتخاب کړئ بیا چې ورته انتخاب کړو نیکس ووایئ دلته یو دانې تاسو انتخاب کوئ همغه نه عکس وباسئ چې تاسو له یاده څخه ونه وځي همغه نه به تاسو عکس وباسئ نو بیا به نیکس ووهئ دلته به تاسو پاسپورټ ور واچوئ چې هر پاسپورټ ور اچوئ تاسو پاسپورټ ور واچوئ زه به 2 دقیقې ویډیو نو تاسو چې پاسپورټ هم ور واچولو بیا هم نیکس ووهئ نو پاسپورټ ور واچول بیا به نیکس ووهئ دلته به تاسو چې په هر هیواد کې وئ د بیرغ به ټینګ کړئ دلته چې تاسو په هر هیواد کې ژوند کوئ نو همغه به انتخاب کړئ زه په افغانستان کې یم نو زه به افغانستان انتخاب کړم دلته به تاسو یو خپل نمبر ور واچوئ چې هر نمبر هم وي دلته یې ور واچوئ نو دا ویډیو خامخا له خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې همغه هم یاد کړي ټولو ملګرو سره یې شیر کړئ فیسبوک کې هر څه کې چې تاسو رایي چې یاد یې نه وي دغه ورسره شیر کړئ دغه که زه نورې ویډیوګانې په دې چینل کې اپلوډ کوم تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې ګنټۍ علامه ووهئ او دغه کورس ته دا اولنۍ ویډیو ده او نورې ویډیوګانې زه تاسو ته یوټیوب په اړه جوړوم دغه اولنۍ ویډیو ده چا چې ایمیل یا جیمیل نه یاد چې همغه یاد کړي بیا نور په یوټیوب کې کار شروع کړي او دلته 2 دقیقې وخت تېرېږي 2 دقیقې وخت نیسي بیا راځي دلته دا څرنګه چې وینئ راغلو یعنې جوړ شو زموږ هغه جیمیل تاسو به یو خانه شاته لاړ شئ د جینه دا څرنګه چې وینئ زموږ جیمیل جوړ شو په موفقیت سره دغه لاندې زموږ جیمیل ده دا یو وینئ دغه یو دا زموږ جیمیل زه به یو هغه ته زر لاړ شم یوټیوب ته به لاړ شم او تاسو ته به دلته وښیم چې څنګه موږ عکس ور بدلولی شو یعنې څنګه خپله لوګو ورته اپلوډ کولی شو دغه چینل ته تاسو یې پښتو هغه په اړه کومه لوګو جوړه کړې همغه څنګه ورته اپلوډ کوئ زه به تاسو ته دلته وښیم 2 دقیقې به ویډیو لکه څرنګه چې تاسو وینئ ما خپل هغه پکې راوسته چینل نو تاسو چې خپل چینل راوستو بیا په دغه ځای باندې کلیک وکړئ دا ځای وینئ چې تاسو غواړئ خپله لوګو ورته اپلوډ کړئ په دې ځای باندې کلیک وکړئ نو دلته به موږ او تاسو په دې ځای باندې کلیک وکړو دا ځای وینئ دا دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ دلته یو 2 دقیقې وخت هم نیسي دلته تاسو که خپل چینل نوم بدلول همغه ده موږ چینل نوم همدغسې صحیح ده زه یې نه بدلوم یعنې چې که تاسو هم بدلولو همغه ځای کې بیا تاسو خپل چینل نوم بدل کړئ او را به شئ زموږ د لوګو ورته اپلوډ کوو نو را به شئ دې ته لوګو په خپله په همدې ځای باندې کلیک وکړئ که لوګو ورته اپلوډ کوئ په خپله په دې باندې هغه کلیک وکړئ زه به په دې باندې کلیک وکړم اوس راځي همغه ځای دلته لوګو ورته اپلوډ کېږي نو په دې ځای کې اوس موږ څنګه کولی شو چې دې ته لوګو اپلوډ کړو به په دې ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ په دغه ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دلته هم لوګو ورته اپلوډ کولی شو موږ او تاسو هم یې نوم بدلولی شو دا ډېر مهم ځای ده په دغه ځای کې نوم بدلېږي دلته
لوګو ورته اپلوډ کیږي او تاسو چې دلته هغه هر څه ورته لیکئ مثلا تاسو ورته ولیکئ چې زما چینل سبسکرایب کړئ بیا تاسو ته هلته راوړي مثلا زه به یې ولیکم یو 2 دقیقې به بیا ویډیو مثلا ما ورته ولیکل زما چینل سبسکرایب کړئ نو چې تاسو هر څه ورته لیکئ همغه دلته ورته ولیکئ دلته تاسو چینل نوم انتخاب کړئ او دلته تاسو خپله لوګو ورته اپلوډ کړئ مثلا زه به یو عکس ورته اپلوډ کړم دغه لاندې جې باندې کلیک وکړئ که ګالري نه اپلوډ کوئ په دې جې باندې کلیک وکړئ نو دلته ګالري انتخاب کړئ نو تاسو دلته یو عکس ورته پیدا کړئ زه به تاسو ته چې ښیم تنها یو همداسې یو عادي عکس به ورته انتخاب کړم مثلا زه به دغه عکس ورته انتخاب کړم دغه عکس به زه ورته انتخاب کړم نو تاسو که خپله لوګو مې ورته جوړه کړې همغه ورته انتخاب کولی شئ دلته اوکې ووهئ اوس دلته عکس ورته انتخاب کیږي 2 دقیقې وخت هم بیا ونیسي مثلا زه به ودرېږم نو د تاسو ښودلو دپاره دغه عکس ورته اپلوډ کړو که تاسو د شاته وایئ چې د شاته عکس یې څنګه ورته اپلوډ کړي یعنې څنګه ورته هغه کړو دا بیا په سیټینګ کې کېږي نو هغه ویډیو بیا زه پاس له دې نه درته جوړوم نو زما ویډیو همدومره که تر اوسه پورې هم زما چینل نه یې سبسکرایب کړی زما چینل سبسکرایب کړئ پاتې ګنټۍ والا مه وهئ د هغه نه بعد آل وهئ او دغه ویډیو تر ټولو ورسوئ چې ډېره مهمه ویډیو ده ټولو دوستانو ته یې ورسوئ ټولو ملګرو ته یې ورسوئ په یوټیوب کې په هر څه کې ورته ورسوئ دا ډېره مهمه ویډیو ده هر څوک غواړي چې دا یاد کړي زه به نور تاسو په پاک الله وسپارم خدای په امان